بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. رفیع الله امیری مت سره د ای پنتون لخوانم. نن ما درته د ګرافیک ډیزاین دریم قانون چې عبارت له الرمن څخه دی د درس وړاندې کوم. په تیر درس کې مې تاسو ته د حریرکی په باره کې درس وړاندې کړو. دوستانو که چېرته تاسو هغه ویډیو نه وي لیدلې نو لاړ شئ اول هغه ویډیو وګورئ، بیا راشئ دغه ویډیو وګورئ تر څو د ګرافیک ډیزاین په قانونو باندې سم پوه شئ. اوس برا شو الرمن یا پر لګتیا ته چې دی چې شی او کله موږ په خپل کارونو کې ترې استفاده کولی شو. الائنمنٹ چې د دوستانو د گرافک ڈیزائن عناصرو ته د یو لائن مطابق ترتیبولو ته دغه ته الائنمنٹ وایي. د ښه مثال لپاره دوستانو که چېرته موږ په ورځنی ژوند کې خپل شاوخوا فکر وکړو، مثال کده اتاق یا دفتر مثال واخلو، زموږ په دفتر یا اتاقونو کې دوستانو هم چوکۍ وي، هم میزونه وي دوستانو، او هم الماریګانې وي. نو د دې ترتیبولو لپاره دوستانو موږ د الائنمنٹ څخه استفاده کوو. مطلب دغه د دوستانو دې ته موږ فکر کوو دوستانو چې خپل میز د دفتر په کوم ساحه کې کېدو، هم چنان خپل چوکۍ کوم ځای کې کېدو، هم چنان الماری په کوم حصه کې کېدو، تر څو زموږ دفتر ښایسته ښکاره شي. نو همداسې چې دی دوستانو الائنمنٹ هم په ګرافک ډیزاین کې یو ضروري شی دی دوستانو، چې کله موږ د ګرافک ډیزاین د عناصر څخه استفاده کوو نو د الائنمنٹ د قانون څخه استفاده کوو. دغه مثال لپاره که چېرته راشو دغه مثال ته دوستانو، دغه مثال تاسو وګورئ د شیپ څخه ترې استفاده شوې، لیکن الائن یا منظم یا ترتیب نه دی دوستانو، چې دغه تقریبا بد ښکاري. دوست که چېرته دغه مثال ته راشو دغه مثال هم د شیپ څخه استفاده شوې، لیکن ترتیب او الائنمنٹ چې دی منظم دی، چې هم ښایسته ښکاري دوستانو هم منظم. الائنمنٹ چې دی د ټیکس په اساس یا د خط په اساس درې ډوله دی دوستانو، چې یو لفټ الائنمنٹ دی یعنی چپ الائنمنٹ، بل چې دی سینټر یا مینس الائنمنٹ دی، او دریم چې دی رائټ یا راسته چې ورته وي دغه الائنمنٹ دی. را به شو اول لفټ الائنمنٹ ته دوستانو، چې دلته تاسو وګورئ عنوان او پاراګراف چې دی لفټ سایډ ته یا چپ طرف ته الائن شوی یا ترتیب شوی دوستانو. چې دغه الائنمنٹ چې دی دوستانو عموماً موږ د انګلیسي په کارونو کې ترې استفاده کوو، یعنی د مجلب ډیزاین کې که چېرته دغه ژبه انګلیسي وي نو د زیات د لفټ الائنمنٹ څخه ترې استفاده کوو. که چېرته تاسو دغه مثال ته فکر وکړئ دوستانو، که چېرته عنوان را واخلو دلته منځ ته راولو او پاراګراف دلته پرېږدو، نو دغه ډیزاین چې بیا موږ ته صحیح یا ښایسته نه ښکاري. دویم برابر شو سینټر الائنمنٹ ته دوستانو، چې دلته هم د عنوان او پاراګراف دواړه چې دی دا سینټر کې قرار ولري. نو که چېرته تاسو کوم ډیزاین کوئ دوستانو یا هم چنان کوم ویبپاڼه جوړوئ، نو کوشش دې ته وکړئ که چېرته تاسو خپل عنوان منځ ته راوسته دوستانو، نو طبعاً دغه چې کوم پاراګراف دی یا ټیکس دی هغه منځ ته راولئ. دریم راځو رائټ یا راسته الائنمنٹ ته دوستانو، چې تاسو هم په دغه ډیزاین کې وګورئ د عنوان او پاراګراف دواړه چې دی دوستانو راسته طرف ته قرار لري. دوستانو دغه الائنمنٹ چې دی عموماً د عنوان لپاره بهتر دی چې تاسو ترې استفاده وکړئ، لیکن د ټیکس لپاره یا پاراګراف لپاره مناسب نه دی، چون د پاراګراف په لوستلو کې څه ناڅه ستونزه جوړوي. مثال لپاره تاسو ته مې د ویبپاڼې مثال لاغستی، که چېرته راشو دغه دواړه ویبسایټونه موږ سره مقایسه کړو، چپ لاس دغه ویبسایټ چې دی دوستانو د ټیکس څخه دا استفاده کړې، او هم چنان د شیپ یا امیج څخه دا استفاده شوې، لیکن دلته تاسو که چېرته وګورئ هم شیپ منظم استفاده شوی نه دی، او هم چنان دغه خط دغه ډیزاین که وګورئ موږ ته په لوستلو کې مشکل جوړوي دوستانو. لیکن که چېرته راشو دغه ویب پاڼې ته، دلته که چېرته تاسو وګورئ د هیډنګ څخه د مینس په اساس یا د سینټر الائنمنٹ څخه استفاده شوې، هم چنان دغه مینوګانې دي دوستانو، او دغه ټیکس چې دی دغه ټیکس د لفټ الائنمنٹ څخه استفاده شوی، چې د دې هیډنګ یا عنوان هم چې دی لفټ دی، او هم چنان دغه پاراګراف دی. نو که چېرته دغه دواړه ویبسایټونه تاسو سره مقایسه کړي دوستانو، د دې ډیزاین وګورئ ډېر ښایسته مخکاري، او هم چنان موږ په اسانۍ سره کولی شو چې دا ولولو دوستانو. دا د ګرافیک ډیزاین دریم قانون چې عبارت له الائنمنٹ خو تاسو ته مې وړاندې کړ. د نورو ویډیوګانو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ او د بل بټن کیکاږئ. همدارنګه دغه ویډیوګانې چې دي دوستانو نورو ته هم ورسوي، تر څو هغې هم ترې ګټه واخلئ. تر بیا مو په خدای سپارم، ښه وخت ولرئ. الله په امان.